پاتې شه شپه د دې کې سل رنګه خبرې راځي او ګوره خطره د دې کې سل رنګه خبرې راځي پاتې شه شپه د دې کې سل رنګه خبرې راځي او ګوره خطره د دې کې سل رنګه خبرې راځي او داسې به هر وخت په نه خبره سر نه نیسي دا یارانه د دې کې سل رنګه خبرې راځي داسې به هر وخت په نه خبره سر نه نیسي دا یارانه د دې کې سل رنګه خبرې راځي او ستا له ژړا نه زار خولګۍ به درنه بیا نه غواړم ستا له ژړا نه زار خولګۍ به درنه بیا نه غواړم او زما توبه ده دې کې سل رنګه خبرې راځي او جلاله ته دې له دې خپل عمل نه ولې نه اوړي جینۍ وړه د دې کې سل رنګه خبره راځي سلامونه ملګرو تکه توره تیاره ده او زما په خیال چې ښکلې کیمره ده نو لویه حجره ده نو غوښتل مې چې خواږه ټپه ده د تابان صاحب نه به ټپې واورو او په دې تکه توره شپه کې چې غمجنې ټپې تابان صاحب موږ سره شریکې کړي نو زه وایم چې انتهایي ښکلی چک په واچوي نو تابان صاحب په زړه مې ته وې خدای رانه کړې اوس که دا ټول جهان زما شیسه یې کړمه د نیمې شپې سندرې خوند کړي څوک به مین وي چا به یار بایللی وینا ما چرته داسې ځای ته بوځه چې په سنګل دې ښه ډاډه وکم خوبونه او ما چرته داسې ځای ته بوځئ چې ناواز وینه د خوږ جانان غمونه او پرون دې د ورد خانیو نن دې د شګو بالغ سرتا او جوړو ما ریبار وړوکې او زلمی شو اوس بې تپوسه یار لذي شکمنې کړما باچا خانې هلک مې یار کو سالو مې سر خبرې سپینې او خوښوې نه که دې خندلې راته نه وې مین زړګې به مې ولې درد کوونه بې لتا ژوند مې نه تېرېږي ای جانانه زما زړه مې پتا پسې خوږېږي ای جانانه زما بې لتا ژوند مې نه تېرېږي ای جانانه زما سم غرغنډه شم د وجود نه مې سم اور وباسي او رقیب چې ستا نامه د خولې نه په پیغور وباسي او دا ته چې وایې چې ما هېره کړه دا داسې به وي لکه چې خخ مړی څوک قبر نه په زور وباسي دا ته چې وایې چې ما هېره کړه دا داسې به وي لکه چې خخ مړی څوک قبر نه په زور وباسي او شادابه راشه بس که نور صبر کولی نشم د انتظار کاته د سترګو نه مې تور وباسي چرته چې خاد اوسئ یا باز اوسئ د لوی الله په امان